السلام علیکم درنو اردوونکو ستړي مشي په خیر اغلی په دې هله چې تاسو به ټول روغ جوړ استه او زموږ ټولې خبرونه به اورئ خو دوستانو د خبرونه د قرآنی ژبې زده کړی ده تاسو ال درنو شریوي سپی څخه اورئ زه شوکت کمین او ډیر قدرمن استاد نصر احمد حامد ستاسو په خدمت کې حاضر یم هله مداده چې خبرونه تر ورستیو شیبو لمک سره واورئ استاد تاسو هم ستړي مشي په خیر اغلی خير سمعنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد قرآني جبيد ازدك لخبروانا دا يد عربي جبيد ازدك لخبروانا دا منار إسلامي راديو سخطا ستا ولاندكيكي مقرر كتاب العربية بين يدي كتاب دي سمونا دي خبرواني هدف ومقصد د عربی ژبې زده کړه په ټولنه کې مروجول او ټولنه د عربی ژبې سره آشنا کول او د عربی ژبې د مینوالو هغه هدف پوره کول چې غواړي په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. موږ تاسو په نن ورځ خپرونه کې د العربیه بین یدیک دوهم کتاب دولسمې برخې ته رسیدلي یو او یایم درس. مخکې مو یادونه کړې وه چې قلم نوی درس شروع کیږي. کتاب غواړي چې زده کوونکو ته د نوي درس په شروع کې یا لنډه لیکنه ورکړي یا دوه کسیزه محاوره ورکړي او یا هم د ګروپ په شکل باندې محاوره کله کله ورکوي. د درې واړو مختلفو درسونو اهداف مو په خپل ځای کې اخیستي او مقاصد مو ورته ذکر کړي وو. قلم چې کتاب موږ تاسو ته لنډه لیکنه راکړه په تېره خپرونه کې نو بیا سم دستی عنوان راکړو استيعاب. استيعاب معنی لاسته راوړنه د تیرې لنډې لیکنې نه څومره اخذ د عربي ژبې مینوال کړی دی. بیا مو په تېره خبرونه کې دا یادونه هم وکړه چې دغه ارزیابي یا دغه امتحان د تیر درس په تړاو په دوو مختلفو برخو باندې ویشي. لومړۍ برخې ته د استيعاب عنوان ورکوي او د دغه عنوان لاندې دوه تمرینونه هم راکوي. په دواړو تمرینونو کې واړی چې د تیر درس په تړاو د جملو د ذخیرې په برخه کې د عربي ژبې مینوال ارزیابي او امتحان چې د تیر درس نه د جملو ذخیره څومره پیاوړې شوې او څومره قوي شوې نو جملو سره آشنا شوې کنه د عربي ژبې نوې جملې یاد کړي کني دي یاد کړي. نو د استيعاب تر عنوان لاندې په دغه برخه کې په دواړو تمرینونو کې غواړي چې خپل زده کوونکي ارزیابي او امتحان کړي او د مفتي خبرونه کې دواړه تمرینونه واخسته. زنی جملی مونږه زده کوونکو ته د منار اسلامي راډیو څخه حل کړی او زنی مزده کوونکو ته د کورنۍ دندې په شکل باندې ورک چې په عربي کې ورته واجب المنزلي وای. نو د الله تعالی څخه غوښتونکی یم زموږ د خبرونې مینوالو کورنۍ دنده یا واجب المنزلي په خپل وخت کې ترسره کړی وي او کومې ستونزې سره نه وي مخ شوي. د نن ورځې په درس کې مفردات عنوان راکوي. مفردات جمع مفرد ده مفرد جمع ده معنى لغات یا کلمات. کلو کتابونو ته ځیر شو دلته هم دوه تمرینونه راکوي د دې عنوان لاندې. دا دواړو تمرینونو هدف او مقصد اخلو. کتاب غواړي چې په دواړو تمرینونو کې د تیر درس د ورکولو نه وروسته د عربي ژبې مینوال د لغاتو د ذخیرې په تړاو باندې ارزیابي او امتحان غواړي چې څومره کلمات یاد کړي دي د تیر درس نه او څومره کلماتو باندې پوه شوی او کوم کلمات ری پاتې. او دا هم د تدریس ښه میتود دی. زده کوونکي د تمرینونو په شکل باندې خپل خپلې غلطۍ ته متوجه شي خپله کور کې کار وکړي. د کتیر درس کې مو هم یادونه کړې وه چې عموما د لسانونو یا د لغتونو زده کړه ډیر کار باید د هغې ژبې زده کوونکي وکړي. استاد فقط راهنمایي کوي نو موږ هم کوشش کوو چې راهنمایي وکړو خو د راهنمایي تر څنګ تیر حده پورې د زده کوونکو یا د عربي ژبې د مینوال کار هم موږ په غاړه اخلو. لکه ځینې تمرینونه حلول راځو. لومړی تمرین اخلو ګورو چې څه غوښتنه ده. التدريب الاول لومړی تمرین. ما معنى العبارات التاليه؟ ما معنى العبارات التاليه؟ يا بين قوسين لكي استعن بمعجم عربي. استعن بمعجم عربي معناه مفهومي. ودلان دي عبارتون سمعنا مفهوم. ما معنى العبارات التالية؟ دلان دي راتلونك عبارتون سمعنا مفهوم.
يوي استعن بمعجم عربي يو عربي قاموس نوي استفادة وقرا أصلنا استعانة حكومك تويل كيجي فمن قطع سويش عربي جبي قاموسنا حكومك وقرا معنى دسي بور مفهوم دراجي من قطع سويش جدا عربي جبي دي قاموس حكومك وهم كاري باندي يدا غينا با استفادة سرك ولا شي جدا غلان دي عبارتون معنى ومفهوم ترلاس دا شفاق عبارتون هم من قطع ستا دا تير درسنا ناكول شوي تير درس مواخستو با اويايم درس كي او یم درس په ابتدا کې موږ تاسو ته لاندې لیکنه راکړه او دا ټول عبارتونه په تیر لیکنه کې ذکر شوی دلته تاسو وای چې د دې عبارتونو معنا وکړه چې ته تیر درس باندې پوره پوه شوی وي اسانۍ سره به د دې معنا او مفهوم سره هم آشنا اوسې په چیر ته تیر درس نه دی پوره استفاده نه وی کړې نو بیا معجم او قاموس ته ضرورت پیدا کیږي معجم او قاموس نه استفاده او د دې تمرین په اهداف کې موږ تاسو ته هم ویلې شو چې د عربي ژبې د قاموس د استعمال سره دی آشنا کوي او د هرې ژبې قاموس یا معجم استعمال خپله طریقه لري خپل طرز العمل لري که چېرته یو زده کوونکی د دې سره تړاو نه لري یا دې سره یې د قاموس د استعمال سره آشنا نه وي نشي کولی چې یو لغت پکې په ساعتونو ساعتونو کې پیدا کړي او که چېرته ورسره آشنا وي نو کولی شي په اسانۍ سره یې پیدا کړي زمن زمن کی کلا نا کلا د عربی جب منوال دی ته هم هڅوی چې د عربی جب قاموس استعمال زمای عبارت راکوي التعلیم العالی التعلیم العالی ودری عبارت څه معنا ده څه مفهوم نو تاسو پښتو کې د دې معنا او مفهوم وایو نو وایي چې لوړی زده کړی التعلیم العالی معنا لوړی زده کړی د دولسم صنف نه چې پورته کوم زده کړی کیږي دغه ټول تا عربان التعليم العالي واي انت الدكتوراه مصدري ټول درسون ته التعليم العالي ويلكي او لوړ ذکر وزارت تم واي وزاره التعليم العالي متصور ته لوړ ذکر وزارت وايو هغه ورته وزاره التعليم العالي واي دائم عبارت الغزو الثقافي الغزو الثقافي انا فرهنجي او كلتوري جنگ متفقوك معناك الغزو الثقافي معناك الكوري يا فرهنجي جنگ درهم اللغة الأجنبية اللغة الأجنبية معنى برادي جبا أجنبي معنى برادي اللغة الأجنبية معنى برادي جبا سنرم عبارة ده اللهجة المحلية اللهجة المحلية معنى كليوال تلفزنا يا كليوال لهجات دي تهم والكيجي د یو کلی تلفظ په لغت باندې یو قسم او د بل کلی بل قسم کزم مستفو یو پښتو ژبه ننګرهار کې یو قسم تلفظ کیږي او په کندهار کې یا په خوست کې بل قسم یا همداسي فارسی د ننګرهار فارسی د هرات فارسی سره فرق کوي همدغه یو ژبه چې په مختلفو الفاظو باندې تلفظ شي یا په مختلفو میتودونو باندې تلفظ شي همدې ته لهجات ویل کیږي بينزم عبارات تراث الأم تراث الأمة معنى أصل تراث ميراث كل وكلمة ده فاتكيدون كشيان ده بخواني ونكي من تصرى فاتشيوي أمديت تراث أو ميراث ويلكي تراث الأم معنى ده بخواني خلقنا من تصرى فاتشون كشيان أرشي فاتشيوي كأغا علميوي كأغا ماديوي نور هرشيوي طول التراث والكي في نظم عبارة مرحلة المراهقة مرحلة المراهقة معنى دزواني عمر مراهقة أصلنا دزواني عمر تولكي تقريبا سلية بزان كويشي دغا شلقلني يدوشقلني عمر بوري دولس قلني تقريبا شلوكيجي دغي عمر تا مراهقة عمر والكي مرحلة المراهقة معنى ده زواني عمر دو شباق عبارتنا چه منغو تاستي راكري و ده تير درسنا پا استفادي سرا چه ده تير درسنا لزدكوون كي ارزوانا پا كي كي دا چه تير درسنا زدكوون كي سمرا استفادة كري دا لمرة تمرين پا هم ده شباقو عبارتنا ماندي او ده شباقو عبارتنا مفهوم ماندي پاية ترسو رازو دوائم تمرين تا ګورو چې دویم تمرین څه غوښتنه لري د مفردات تر عنوان لاندې دویم تمرین التدريب الثاني دویم تمرین
استعمل الكلمات التالية في جمل من إنشائك. معناه مفهومي ولاند لغتنا دزاننا بجملك استعمالك. جمل جمع جملة متاسم ورطة جملة ويشتسو كلمات يوزايش جملة ري جوريغي بجملة مخي أدوانا كري وتدوى قسموي كلا بور مفهوم جمليوي أو كلا غير مفيد جمليوي جهيت معنى ومفهوم نوع متاسم غختنا كوي تغش بك در كول شوي لغتنا دزاننا بجملو كي استعمال عزو دا لغتنا أخلو يشكو من مخي درس كتير شوو جزوانان شكايات كوي دتنا يو يتأثر بي دتشنا دوي متأثر شوي دي يتأثر لان دراغلي دي درم يتخرج في فارغي دي كمي برخينا سنورم يشعر بي ويدا إحساس كوي أصلا شعور إحساس مانا مان رازي درك كوال وشي درك كوال فاغيباني بويدل متسوايو عربي جبك يستعماله يشعر بآلامي يشعره بألم أو يشعر بألم دردون إحساس كمين ياد دردون درك يوكو فين زم جملة ينادي بي أنا خالي شبقم يؤثر في تأثيرا چه يبتسكي ياك أخبود كتابون تزير شو كتابون كيوغو خالي زيكي بمين متاسب لك إجابة حر إجابة حر معنى أزاد مستقل جوابنا نزدكون كي او دا عربي جب من اول حريات لري بدغي جملو جوابولو كده زان نجوروي كده بل كتاب نفكي استفادة كوي او كده تير درس نفكي استفادة كوي كوالش ده هر زينا داغ جملو جوري دا تمرين او داغ شباق وارا لغتونا نزدكون كتا دا قراني دا نبو شكل باني ورکو زن جملو خو مغورده جوري كلي او زن باقي زدا کون کو ته د کورنۍ دندې په شکل باندې ورکو ته تو هغه هم په خپل مسؤلیت ته متوجه شي او د عربي ژبې د زده کړې څخه په اساني سره برخمن شي مخکې مو هم یادونه کړې وه که چېرته د کورنۍ دندې په حل کولو کې زده کوونکو ته مشکل او ستونزه وکولی شي چې موږ سره د منار اسلامي رادیو سره رابطه وکړي موږ انشاءالله ورته حلو خو دې په خاطر چې زده کوونکي په اسانۍ سره د عربي ژبې د زده کړې څخه برخمن شي زمونگا ورطا زنی تمرینونا کدی پویی گوچ آقوی کولشی دو قرآنی دندی پو شکل باندی ورکو دو دو تمرینونا دو مفردات تر عنوان لاندی چه دو تیر درس پتلاو باندی منو تاسو ترا کلیو او دو لغاتو پا برخه کی خپل زدکون کی ارزیابی کول او امتحان کول رازو پا امده او یایم درس دو لسما برخه کی منو تاسو بل عنوان را کوی ملاحظات نحویه ملاحظات نحويه معنا عربي جي بيغرامات تکتن اوس غوري چې په بل مهارت باندې کار وکړي نو مهارت راکړي ځکه چې خو دې تیر درس ته تړاو ارزیابي او امتحان د جملو په برخه کې امتحان او ارزیابي کړو د لغاتو په برخه کې ارزیابي او امتحان کړو اوس غوري نو درس ورکوي بل نو ملاحظات نحويه د عربي جي بيغرامات ته مخراړي د زده کوون یو قاعده ورکوي د عربي جي د ګرامر ذکر د کتاب په امتیازاتو کې یو دادی چې په مختلفو مهارتونو باندې په مختلف وخت کې د عربي ژبې په مینوال باندې کار کوي مقاعده راکوي ان وان ان وان عربي ژبې کې یا د عربي ژبې په جملو کې څه کار کوي که په یو جمله باندې داخل شي په کومه جمله داخليږي کوم وخت کې داخليږي او په جمله کې کوم تغییر راوړي د همدې په تړاو باندې قاعده راکوي بیاد قاعده عملا په مثالونو کې تطبیقوي امتیاز داد مرادو قاعده اخلو ورسته به معنا او مفهوم ته هم راشه موږ تاسو ته وای ان وان حرف توكيد يدخل على الجمله الاسميه فينصب المبتدا ويسمى اسمها ويرفع الخبر ويسمى خبرها لان قاعده راكره رزو قاعده مفهوم ته او معناته وإن أو أن دوارا شيدي حرف توكيد دي لتوكيد ده بارازي يوكار لازمي كول لازمي غرزاول ان معنى منغو تاسو يوكاس اتمناني كو چه ده خبره هم داسه ده تاكيد كو بچابا حرف خو حرف توكيد شو وكوما جملة داخلية نبيا منغو تاسو توي يدخل على الجملة الاسمية جملة اسمية بان داخلية
مخکې درسونو ته کوم تاسو زیر شو، جمله اسمیه او جمله فعلیه مو تشریح کړی وو. بیا هم یادونه کوم، وایو جمله اسمیه هغه جملې ته وایي چې ابتدایه شروع د جملې په اسم باندې شوی، او جمله فعلیه هغه جملې ته وایي چې ابتدایه شروع په فعل باندې شوی. دلته موږ تاسو وایو چې په کومه جمله داخليږي، هغه جمله جمله اسمیه وي. بیا څه تغییر یا څه عمل کوي په دې جمله کې؟ نو وایي فینصب المبتدا، مبتدا یا شروع چې په کوم اسم باندې شوی ده هغې ته نصب ورکوي. نصب معنا فتحه یا زور. خو د دې مخکې هم تشریح کړی وه چې ولې کله کله په عربي ژبه کې زور ته نصب وایي او ولې ورته کله کله فتحه وایي. بس ویلي وو چې نصب رفع او جر اعرابي حالات دپاره استعمالیږي. چې کله اعرابي حالات وي نو بیا موږ تاسو وایو چې منصوب دی، مجرور دی، مرفوع ده. بوله دغه ټول حالات چې موږ تاسو استعمالو دا حالات اعرابي دي. خو دلته حالات اعرابي دي نو ځکه موږ تاسو وایو فینصب المبتدا، مبتدا ته نصب یا زور ورکوي. او عادي حالات کې به عربان وایي فتحه کسره ضمه، عادي حالات کې فتحه کسره ضمه، او اعرابي حالات کې نصب جر او رفع. بیا چې کله دغه مبتدا ته زور ورکوي نو بیا دې ته موږ تاسو چینو مخلو، بیا وایي ويسمى اسمها. بديت من قطاس اسم ان وي اسم ان واسم ان، اسم ان واسم ان، يا ده همزي بزور ويا اي بزير. فالمهم ده عندي اسم ده. ويرفع الخبر، ويرفع الخبر دي مبتدا خبر. اغيت تشورك يا غيبان كم عمل كوي، اغيت رفع ورقي يا بيش ورقي. قطاس عادي حالات بضمه ورتوي عندي بيش او اعرابي حالات كي بمونغو تصور ترفع وي. ويرفع الخبر خبرتا بيش ورق. ويسمى خبرها او مدغي مرفوع خبرتي خبر ان، خبر ان وخبر ان ورتوي. يعني كده مونغو تصور قاعدة راكي مستوي ادرس ولاحظ، ادرس ولاحظ والولا او بيا ورتكتنا وكرا. يعني قاعدة بك تطبيقك عملا نقول چې اته مختلف مثالونه راکوي، اته مختلف مثالونه. داسې مثالونه راکوي چې ان پکې استعمال شوی، داسې مثالونه راکوي چې ان پکې استعمال شوی او عمل یې کړی دی. نو لومړی مثال اخلو، آیات کریمه راکوي ان الله غفور رحیم، ان الله غفور رحیم. ان حرف توکید، الله مبتدا منصوب، اسم ان، غفور خبر ان مرفوع، خبر ان مرفوع. ده مثال اشهد ان محمد رسول الله، ان محمدا، ان محمدا رسول الله. وصلت من قطاسو ان حرف توكيد، محمدا اسم ان منصوب، رسول الله خبر ان مرفوع. درين مثال إن الدين عند الله الإسلام، إن الدين عند الله الإسلام. إن حرف توكيد، الدين مبتدا اسم إن منصوب، عند الله خبر. تدرم جملة هذا دليل على أنه رسول، هذا دليل على أنه رسول. معناه مفهومي ويدغى دليل ده فدي باني چدا ده الله تعالى استاذ او رسول. انه حرف توكيد مبتدا منصوبوي او اسم ده ان ورتوي او خبر طرف ورقوي اغيت خبر ده ان ويلكي. بينزم مثال ركوي انهم شعوب مختلفة، انهم شعوب مختلفة. ان حرف توكيد مبتدا منصوب اسم ان او خبر مرفوع. ان الوضوء نظافه مستمره، ده رقمته ان جمله اسميه داخل شوي، مبتدا تي نصب ورقوي واسم ده ان ورتوي الكيجي او خبر مرفوع. وم لانها دول غنيه، لانها
دول غني. أن حرف توكيد جملة اسمية بان داخل شوه مبتدا منصوب غوالي أو اسم دا أن ورتواي خبري مرفوع. أتم أحبهم لأن قلوبهم نظيف. أحبهم لأن قلوبهم نظيف وزيق وخوم زكا دوي زونا فاك. أن حرف توكيد مبتدا منصوب غوالي اسم دا أن ورتم متاسوايو او خبر مرفوع غاری او غیت منتصو خبر ده ان و دغه اته مختلف مثالونه منتصتا راکړي عملا بقاعده تطبیق پکې واخستو ازو تمرین کنه چې تا منتصتا قاعده راکړي یا نوې درس راکړي بیا غواړي چې خپل زده کوونکي پکې ارزیابي او امتحان دلته منتصتا یو تمرین راکوي او په تمرین کې غوښتنه لري اضبط ما تحته خط بالشكل مع ذكر السبب كما في المثال. اضبط ما تحته خط بالشكل مع ذكر السبب كما في المثال. معناه مفهومي ان عندي هغه كلمات تا زورو زيرو فتشغيل عندي كرخه كشوي او بي سبب ذكر كشوالي مي ديتا دغ حركات وس شكل بمعنى ده حركات سر راز شكل بمعنى ده حركات سرا بيواي مع ذكر السبب سبب هم ذكر كشوالي مديتا دا حركات ورد. كما في المثال لك تسنجج بمثال كي در كره تمرين تقريبا سوار لس جملي رقم بمثال بغد مثالنا ديار لس جملي لملي مثال أخلو السبب أن فوائد الحاسوب أكثر. السبب أن فوائد الحاسوب أكثر ملا مفهومي وسبب تشي ده زکه وای دا کمپیوټر ګټي زیات ګټي زیات اوس ان فوائده فوائده کلمې لاندې کرخه کشوي راځو دال حرف چې اخیرانه حرف دی په امدی باندې اعراب ظاهریږي امدی ته موږ تاسو زور ورکړو ولې ځکه اسم د ان او اسم د ان منصوب اسم د ان منصوب جمله اسميه داخليه حرف د توكيد دا اسم منصوب او خبر مرفوع وإما جملة راكوي أعتقد أنك طالبة جديدة. أعتقد أنك طالبة جديدة وص طالبة كلمة لاندي كرخة كشوي ومخجدين جمو تاسو دا جملة عملية تطبيق ترشو دا جملة معناه مفهوم أخلو نواي أعتقد أنك طالبة جديدة ويسا فتين نزاري چته نوې زده کوونکی استاد راغی صنف ته مثلا نوې شاګرد ویلو نوې خزینه شاګرد ویلیده مرتوی اعتقد انك طالبه جديده زه په دې نظر چې ته نوې زده کوونکی یا نوې محصله اوس طالبه کلمه په دې ځکه اعراب چې په ظاهر او نو موږ تاسو ورته دوه پیښونه ورکو دوه پیښونه ورکو ولی ځکه خبر ان او خبر ان مرفوع كم متصول خبر ان وخبر ان دعاله مرفوع يا بيش لري ريما جمله يرى ان العمل حق المرأة. يرى ان العمل حق للمرأة. العمل كلمه لا نكرخه كشوي ان العمل هو العمل يعني حرف لام لتزور وركو ولذلك اسم ان لي. او اسم ان منصوب اسم ان منصوب اللي معنى اخلو وضيف دي نظر دي جخز دكار حق له دي نظر دي جخز دكار حق له صدرما جملة يطلب الطالب الشهادة لأنها وسيلة إلى العمل. يطلب الطالب الشهادة لأنها وسيلة إلى العمل معناه مفهومي ويزدكون كي د شهادت نامې یا د اسناد غوښتنه کوي ولی ځکه دغه شهادت نامه چې ده د یو وسیله ده او یو سبب دی د کار دپاره د باندې چې د کار وکسب شي کې لازمي هلک درنه چې اسناد غواړي چې اسناد لري که نه اوس دلته ګورو چې د وسیله کلمې لاندې کرخه کش شوي راځو که اعراب پې ظاهر کړو نو موږ تاسو اخیراني حرف ته یې پیښونه ورکړو ولی ځکه خبر د ان خبر د ان او خبر د ان مرفوع
خبر د ان مرفوع. منزم لا تنسى ان ابنك اتم السادسة عشرة، لا تنسى ان ابنك اتم السادسة عشرة. انا مفهومي ويتدا خبر مهيرا استاذ وي شبار اسكال عمر پورا کړي نشبار اسكال شوي دي. وزدلتا ان ابنك ابن يا ابنك كلمي لاند كرخه كشوي مو تاسو اخيراني حرف تي زوار وركو ولي زكا اسم د ان او اسم د ان بقاعده كي مو تاسو ولي كي منصوب بوي يا زوار بلد مدلتم اسم د ان واقي شوي دي زكا مو تاسو زوار وركو. لا تنسى ان ابنك اتم السادسة عشر. شبقى ما جملة أصبح يشعر بأنه رجل، أصبح يشعر بأنه رجل. معنى مفهومي وإذا سهلت ترسل اللي تخبل زان وتا سريخ كلا كلا يوم أشوم غطش بلوغ مرتورة سيجي إنو هان سرينة دي سريتوب تقازاك بيواي تدتا زان سريخ كاري منغو تاس بختو كوايو كنا وإذا تزان سريخ كاري زكا داغا چال چلن نقبل. ندلتم وي أصبح يشعر بأنه رجل دي حالات ترسل الله دي شداوي جزء سري. دلتا رجل كلمي لان دي كرخة كرش، رجل كلمي لان دي كرخة كرش متصو أخيراني كلمي تا يش شكل ورقو يا زور زير ورقو ندي تا دو بيشون ورقو. ولي بأنه رجل زكا خبر دو أن أو خبر دو أن مرفوع، خبر دو أن مرفوع. وما جملة لأن الإسلام يحث المسلم على النظافة، لأن الإسلام يحث المسلم على النظافة دي أنا مفهومي وإذا كده إسلام مقدس خلق فاكوالي تهاتسوي فاكوالي لبارة ترغيب وتشويق ورد وز الإسلام كلمي لان كرخك الشوي مرازو عربي زهرو ويوج الإسلام كلمة فديزكي اسم دا أن واقشة أو اسم دا أن منصوب، لأن الإسلام اسم دا أن منصوب مداهم خراني حتى يزور. أتم جملة إنهم أغنياء في هذه الدول، إنهم أغنياء في هذه الدول. أنا مفهوم ويدوي بدي ملك مالدار دول جمع دولة والدولة توكي معنى ملك يا حيوان. وإنهم أغنياء في هذه الدول ويجي دي قديم الكونك مالداراني، مالداراني أغنياء جمع غني أو غني بمعنى خان. وصلت أغنياء كلمة لان دي كرخة كشي قولوك أغنياء كلمة دلتا دا إن دا بارا خبر واقع شوي أو خبر إن مرفوع، خبر إن مرفوع. نهم إن سعيدا فقير يلبس ثيابا قديمة، يلبس ثيابا قديمة. أنا مفهومي وسعيد شدي غريب دي والي وزكا زالي زالي جامعة قديمة معنى زالة. وصلت فقير كلمي لان دي كرخة كشمي فقير من تصوالي وايو زكا خبر إن، خبر إن وقشة وخبر إن مرفوع. لا سمجمة إن العولمة ستؤدي إلى هيمنة الدول الغنية، إن العولمة ستؤدي إلى هيمنة الدول الغنية معنى مفهومي ويعولما يا globalization شورتواي دوي غاري جمال دار ملكونا دي بغريب ملكونا من دي أميشة حاكم هيمنة معنى سيطرة لرل يواك لرل أميشة دي مال دار ملكونا ونور ملكونا من دي فوقيات برج العولمة كلمي لان دي كرخة كشوي كمان قطاس جملي تو برو إن العولمة، العولمة كلمة اسم إن أو اسم إن منصوب بناء دهم منصوب ولسم لأن الدول الغنية ستقرض لغتها وثقافتها على الجميع، ستفرض لغتها وثقافتها على الجميع. نسمع جملة كم قطاس
وای زکه مالدار ملکونه چې دی ولا ژب خپل ثقافت او کلتور ټول باندې لازمی کوي پردی ژب او پردی کلتور ته سر نه چیټوي کمالدار وي بدل ته چې موږ تاسو ګورو لأن الدول الدول كلمة لأن كرخة كشوي قولو چه دلتا اسم دا أن واقع شوي أو اسم دا أن منصوب دولة سما جملة يشكو الشباب من أن المجتمع لا يهتم به يشكو الشباب من أن المجتمع لا يهتم به معنى مفهومي مزونان دا شکایت کوي چې ټولنه دوی ته کومه پاملرنه نه کوي ټولنه کوم اهمیت ورته ورکوي اوس ان المجتمع المجتمع کلمه اسم د ان واقع شوی او اسم د ان منصوب یعنې سما جمله یقول ان فرص التعليم العالي قليله يقول ان فرص التعليم العالي قليله معناه مفهومي چانس په معنا باندې راځي زمينه قليلة كلمة لان دي كرخة كشوي نمو تاسو قليلة دا خبر دي إن واقع شوي يقول إن فرص التعليم العالي قليلة خبر دي إن مرفوبي أواخراني جملة نمو تاسو أخلو يرى أن الزواج مكلف يرى أن الزواج مكلف دوي بدي نظر دي زوانان خي وعدو لو يتكلف لري يعني درون بود ان الزواج الزواج كلمه لان كرخه كشوي ورج دلتا اسم د ان واقع شوي او اسم د ان او ان د دوالو منصوب وي لو تصورنس جملي چې موږ تاسو د دې تمرین په تړه وخت د قاعدې تطبیق مو پکې عملا وکړو د مثال نو معنا او مفهوم مو وخت الله تعالی دې وکړي چې پیدا مو تری اخستی وي په قاعده باندې پوه شوي است او وختونه مو د زده کوونکو نه دا ده چې ان او ان په مختلفو جملو کې استعمال کړي او اعراب هم ظاهر همدیز باندې خپله خبرونه هم پای ته رسوو نور په الله تعالی سپارم ښه وخت ولرئ خاد او بریلي اوسئ والسلام علیکم ورحمة الله وبرکات ډیره مننه استاد کور مودان درنو دوستانو له تاسې هم ډیره مننه کوو چې زموږ خبرونه مو اوریدله تر بیا ښه وخت ولرئ